دا خبرونه د امریکا د متحده ایالاتو د خلکو په مالی مرسته د یو اس ای آی ډی د امریکا د متحده ایالاتو د نړیوالې پراختیایي ادارې له لارې ترتیب او نشریږي. په خبرونه کې د شتو نظریاتو او محتوا مسؤلیت د کاونټر پارت نړیواله اداره په غاړه نه لري، او د امریکا د متحده ایالاتو د پراختیا د ادارې یو اس ای آی ډی نظریات هم نه منعکسوي. په هیواد کې د بیا رغونې په نامه ډېرې ادارې فعالیتونه کوي او بیا خپل راپورونه د پروپوزلونو په حیث د ډالرو په لګښت جوړوي. په تیره یوه لسیزه کې په هیواد کې ډېرې داسې کارونه په بې کچې لوړو لګښتونو ترسره شول چې اوس یې پایله صفر ده او هیڅ د ګټې اخیستو نه دي. د داسې کارونو د بیلګو او بیا هم له خلکو سره د دې کارونو په اړه د خبرو لپاره د کندهار ولایت د ډنډ ولسوالۍ کې پاتې کیږو. د کلي مشران او مخاور بیا په خپله د شویو کارونو په اړه وایي چې په لوړو لګښتونو پروژې له بهرنیانو څخه اخیستل شوي دي، خو د کیفیت له مخې اوس د استفادې وړ نه دي. یو له دغو پروژو څخه د یوه استنادي دیوال یادونه کیږي چې ویل کیږي دا دیوال په 15 لکه امریکایي ډالرو پروژه اخیستل شوی، ولی په یو ځل سیلاب له منځه وړې ده. زموږ په کلي کې یوه پروژه وه چې د کاناډایان د خواسه منظور سوې وه، د استنادي دیوال درود، نو هغه داسې بې کیفیته وه چې دا رود راغی، هغه دیوال یې ټوله ونړاوه. خو دوی مطلق دوی بې کیفیته اول وار جوړ کړی وو، دا کپسان سره جوړ کړی وو. هغه پیسې چې کومې راوتلې وې 15 لکه ډالره وې، خو هغه پیسې معنا نه دي مصرف شوې، خو نو یا ټیکهدار درغلي کړې یا بل چا کړې، هغه سرغړي موږ ته نه دي معلوم. نه 15 لکه ډالر وو، مطلب 50 زره ډالر به شاید نه وي خرڅ شوي. پیشنهاد عریضه ما کړې وه، یا ما پوښتنه ما داسې پوښتنه وسوه چې موږ اول وارې د ولیت غور کړی و، بیا د کلي خلکو وویل چې دا اکې ولیت دی، معنی دا ضرورت دی. مال پروانه کې دا زموږ ولس دي، زموږ کړی دي، خبره نه ده. نه نو بیا چې دوی هغه کار په وکړي، دوی ما دغه کړه مال پروانه کې، هغه ما سې دغه واخیست چې دوی هغه کار وکړي. صحیح ده، بیا ما چا پوښتنه نه ده کړې چې دا کار یا څنګه سو، یا موږ داسې کار وکړي، یا خراب کار وکړي، یا موږ کار وکړي، یا بد کار وکړي. یا زه نه یم راغلی، ما سې پوښتنه چا نه ده کړې. موږ خو نه ده په دې، خو هغه خلکو ته موږ چور تسلیم کړله، نو بارے نظارت مغه د کلی خلکو کاوه، نو نور ټیکادار او خلک وسره دی په لینک وسره موږ نه چا خبر کړی. تاسو نه خبر کړی چې دوی کار خراب دی؟ یا موږ نه خبر کړی، یا موږ نه خبر، موږ هغه خبر څه ته نه کیو، غوړ موږ په خبر څه خدای دې چې کلی سړی تم شي نه دی کړی. معلومات مرستا شاید دغه نور پیسې چې ویل ټیکادار او نور خلک سره وي، مشران پکې داخل نه. یا مشران مشک داخل نه، په پیسو کې نه دي داخل شوي. نور داسې داخل و چې مطلب موږ هغه خلکو ته چې مثال هغه وویل چې دا ضرورت دي زموږ په کلي، زموږ په کلي کې والا ویل، هغو ته موږ دا کار وسپاره چې دا دي، نو تاسو پوس کار پوس مطلب باید تاسې نه بیا دغه وکړي. هغو نه بیا دغه څه کالي کړی وه چې دغه نظارت سم کړی وه، خیر خو کار خو دا ولي پلاس دا خراب و، خو بیا هم داسې کړی دا شا ورته ډکه کړی وه، دغه خو دې شام نه کړه ډکه چې دا ته نه کړالي، هغه ټوله بس اوبه یوړه ده. دا شاید که بیا تاسو ورځي ورولم پر ګرځوم و د دې مخکیم یو د ای پی او په نامه باندې هغه څه کار کړی وو، خو هغه بیا هم د ډکه داسې کړی و د تنه په مابینځ کې اچولې وه. نه هغه هم داسې بیا دغه کار کړی و، هغه داسې یو لک څو متره و، خو هغه دغه نه دی رمنو پنډ نه دی رمنو څونه پنډ ته مدرسه خراب شو. هغه هم خراب شو، یو چاچ غزار شو وبار او به داسې چې پر دې باندې سروې راغوشې ګسر اخوته بدلې بارے اخوته تنه جوړ. بل وار چې دا پروژه ورته منزور سول، جې به داسې و چې دا د غې شاته د کبسان پورته کړل، د کبسان شای به تنه کړو ډاک هم دا غش بل اړو دا و چې تنه دا اوس کې ډاک رالی ټوله یو اړ دا اوس موږ کوم مشارک خدا خلکو بیا چې دا ونځ دی و دې به دا سره کوي چې دلته بنام دې کې ذکر بچت سي دا سره کوي. اما نو موږ بیا غت اوس بیا یو بیا عریضه وکړه بار موږ هغه سره جنجال وکړي، بل وار جی وار جی هغه عریضه وکړه چې مثال هغه دغه ته منظور سپد بم وار دغه 15 لک ډالر د ګرد کلی د پار ډیر کار پکې دی، هغه موږ دار کړل. نو ته دا سی کار تا به وکړي، خو دغه هیڅ نو هیڅ نه وای دغه شاخ به بډه کړی وای دغه ها بیا به زمر سره خبره په جریان کړو، نه د زمر سره خبره بلا په جریان کړو، نه غوړه سره په جریان کړو.
والا پر هغه مخسره ولاړه دا اوس دا د ولسوالۍ سره د ولچي خلک به نه وي راغلي هغه ټکهدار وو هغه خلک راغلي د ولچي خلک نه دي راغلي که نظارت نه کړی یا نظارت نه که نظارت سه بیا نه خرابېدل نو دوی د خو داسې و دا داسې کار ولکه د غلا ده نو د غلا کار چې بیا نظارت والا ورته راوځي نو بیا کله کېدای شي نو اوس دی ما سره خبره شریک حضور تان چې 15 لکه ډالر منظور شوي تا څنګه کار وکړي دا خو هېڅ امکان نه لري بیا حضور تان چې دا شی هم ډاکه نو خدای ما خامخا دی په جریان ما نه خبروي ولی کما خبر کې خدای بیا اغلا نس کولای موږ خدای شي وچ دا کلی خلکو داس من جوړه ته دا هغه کسان ول ته نس تا غزیر موږ هغه خلکو ته ورکړل دا هغه بیا داسې واجره ده یم ځکه ده هغه ول چې دغه معنا د مرته نور ډیر تاوان سي موږ بلا به جه سره ونه کړو سړي خوای نو د تم د وطن سره څه پار کړی نه هغه په شورا کې څنګه یا هغه چا ما ته نه دی کړی هغه ما ته چا نه دی کړی و هغه سپین ږیری داسې شریکو چې پیسې دی نه دي کړي خو داسې ما ته وویل چې دغه اول واره خارجانو دغه کنډیان دغه واسطه نه دی هغه بیا راله ما دلې وګرځول په دغه باندې بیا هغه خارجان و هغه کنډیان و د ولسوالۍ څو بعضې کسان و هغه خارجان و دغه خلک دغه سپین ږیری هم و اسپنجری مو چې ماته ویل چې مثال دا کار موږ وکړو ته څه وایې په دې کې مال پر ما خبر نه خو موږ عریضه پیشنهاد کړې دي خو د ولس کار بیا خلک دا وایي چې دا کار چې پر اوس ښه دی پر مهم دی هیڅ خبره نه پروا نه کوي کوم ما ستړیا د وطن لپاره خدمت کړې دي پر ما خو هغه ځای ودا بیل لپاره کړې چې دا دی دا وایي چې دا ځای یا کېولیت دی هیڅ خبره نه غږه دی وکی نه نو خاص مجرې باید نو دی ولا بود دی خپل دغه چې مثال باید سم کار وسی یا د بیا ماته ویلی وای شراسه دا کار دا رقم وکي وسته څه وای بخښي نه دی هغه هم داسې یو مخور سم لري خو په دغه کې باندې چیرې ستې نه یو کار دی واسطي والا نو والا والا څه نه وکړ وس دوماري یا دوماري خو مزه رضانه ده کړ دوماري دوه زو دغه سر دوماري دغه سره بیا را ولا اوسو بیت دغه دغه چې د مار توچ دا د باغ وړي یا د مزه کړل د ترنک دا سره را ولا اوس بیا ارزه وکړه اوس وجه ولسوالۍ ته ولسوالۍ ته اوس د غریزې به یو دوې میاشت یا یوه میاشت کېږي د غریزه راړه ولسوالۍ ته باره ما ور وغورځوله باره دغه ولسوال صاحب راته وویل هغه ولسوال صاحب بیا نه وو راغلی په جریانه خبره وو باره ده وویل ولولي روده ما ورته وویل ما دغه سړي ته وروره یو وارې پروژه ورته منظور شوله د سړک په مابینځ کې سنګاري واچول نو خو عقل هم په دې خو کوچنی راپوهېدي چې وروره دا پیدا نه کړي ترک مابین ته څنګه سنګاري کوي خو ده چې په اراس راکوله خو د ده کار دی بل وار مال وړه ولاړ 15 لکه ډالر موږ د وجې دپاره منظور کړي وي بیا ده وویل چې دا سور سپۍ ماته راغله دي دا زموږ مځکه وړي دا زموږ باغونه وړي دا زموږ لار وړي دا زموږ واله وړي خو بیا موږ ورته وایي چې پروا نه کوي هېڅ خبره نه ده نه اوس بیا د عریضه کړې ده قیامت په دې عریضه کې موږ بیا ور دسخته وو هغه به دې داسې د خاورو سره خبرې کوي نو باره ما ده باره بیا ولسپاس صاحب ول پروا نه کوي چې ورینځا کوي هېڅ خبره نه ده نه دي بیا موږ ورینځا کړل هلته زه بیا انکشافي شورا کې خزانه دار یم د ولسوالۍ اوس وجه انو بیا مو بار مو امضا کړم معلومه نه چې بس بیا دې کوم ارګان ته وړل د کینه د وړل دا درکې دې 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 صاحب ګور یا یو کوم یو ملک دا دې ګور هغه ته ما خبر ته غرب ونس دا چې دې یو معنا فیصله یو لاس کور یو مجد خلګ سیدا دا لار چې ده دا لار او دا والي چې بیا ده د دې سمانه ډیر ځکلانې ده سیدا چې دا روزه بیا وړي باغونه در لاندې باغونه بیا د مشترک د کلی باغونه بکشتا یواز هغه ماجد والا نه دي نور خلک باغونه ومځي کې بکشي کې په ډیرې داسې پروژې نه یوازې په یو سیمه کې بلکې په هیواد کې تر سره شوې دي چې اوس هیڅ د استفادې وړ نه دي د دې لپاره چې د همدې دیوال نږدې څخه مستند انځورونه ولرو له مشرانو سره د یاد دیوال په لور حرکت کوو دیوال هغه دا هغه عمومي والد ده نه دا لار مخ کې دی خواته وګرځره اوس هغه دوه دي کې څنګه وره بیا درو ده دا په جالي له دیوال وو جوان نه وو خدای جالي خالي ده دا 15 لکه ډالر وو هغه مخ کې وګورو مخ کې جواب
هغه او کړي هغه د سلر دغه خو هغه هم مادي سر به جاری د خارو لیک کړي داسې جګوالی داسې پنځه سوه متره به یې یا بس په ژمي کې راځي په ژمي کې هر وخت راځي اوس چې دا شی ورته ډک کړی وای بس بیا پیدا کول ورته یو هغه بل چې دغه دغه دلته کړي وای دا آینده دغه به خلاصه وای تنک ګوري زور کوي ګوره تنده سپور دی دلته خو به زور کوي د ګولایي ده دغه دغه چې دلته ورته کړي وای بله تنک هم بردار سوی وای بیا کېده و بیا خیر خیرات عمر هغه بل سپین جوړې در موږ ځان استاد بولي موږ داسې نه بولي سره کوي نو چې ته په څه سره دغه خو چې حکومت خپله سپانه سي بیا کله حکومت خپله لړه دی نو دغه کیسه ګر په دې کېده نه اوس که مثال درته وایم چې ولسوال دغه ونه سي خو انکشاف لري هغه ته وایي ورته نظارت یې وکړه سړي څنګه کار وکړه خو دې معنا دا په دې کې څوک سره شته کې ټیکهدار دی هغه ټیکهدار بیا د لاسه وایي ولسوال به تا ته وایي چې ته ورته دا نظارت وکړه خو خلک یې کوي خو ولسوال د ټکهدار سره شریک کړي ته بیا څنګه بیا څه پیدا کړه شکایت دا چې مسؤولین هم دا مني چې ټول شوي پروژوي کارونه په خپل سری ترسره شوي دي او اوس هیڅ یو یې هم د استفادې وړ نه دی د دې لپاره چې په کندهار ولایت کې د شویو کارونو په اړه باید د بیا رغونې ریاست ځواب ویلی وای له بده مرغه چې د یوې اونۍ راهیسې په پرله پسې توګه د اړیکو له مخې و نه توانیدلو چې له دوی سره مرکه وکړو په اړه مو بیا د فواید عامې او زراعت ریاستونه پوښتلی دي نه په دې کې به حتماً درغلي به وه په دغه پروژې خو دا چې پروژه څومره لوړ قیمت وه دا چې په دې کې فساد څنګه وو دا معلوم دلایل دي اول دلیل خو یې دا دی وخت چې یو شی یو کار چې د مشرانو څخه د کشرانو څخه پټ وي په دې کې دا معنه دي چې حتماً مرموز لاسونه دي په دې کې شخصي ګټه ده دوهمه خبره دا ده دغه پروژې دوی اول لاسته نه جوړ کړي دا پروژې ترجمان اخیستي دي دا دوهم کس اخیستي دي دا درېیم کس په د پارلمان وکیلانو بعضو وکیلانو سناتورانو مشرانو په ولایاتو کې د ولایتي شورا استازو په ولسوالۍ کې حتی د ولسوالانو خپلوانو دغو اخیستي دي د دغو سره دوی مشوره کړې ده دا پنځم لاس شپږم لاس یعنی سیکنډ هند دا پروژه دا زه په دې نظر یم چې اشخاص ته ګوته نشته دا د هر چا خپل وجدان دی دا وجدان خارجي هم لري داخلي هم لري نر ښځه دا وطني مسؤلیت دا د هر چا و زه خو په دې کې اولنی مسؤلیت زموږ د خلکو دی که چېرې زموږ خلکو د دې سره لاس نه وایو کړی زموږ دولتي مشرانو زموږ ملکي مشرانو زموږ تجارانو زموږ ترجمانانو زموږ دولتي چارواکو دوی دا کار نه شولای کولی خو په دې ځای کې دوی هم مخسر دي موږ هم مخسر ښه خبره دا ده خو پر هر ځای چې سړی د تاوان مخه را وګرځوي دا ګټه ده اوس هم که وجه اصل ته متوجه شو په آینده کې متوجه شو زه خو په دې فکر یم که د 2016 کال وروسته بین ملي شورا بیا هم دا تعهد کړی دی چې موږ به د افغانستان یوازې نه پرېږدو که چیرې موږ اوس هم لاس په کار شو د دوه خلکو سره ښه همانګي د خپل وطن سره ښه اخلاص ولرو او خلکو ته صادقانه خدمت وکړو دا ډېرې نه ده وخت شته او د آینده دپاره به دا به زموږ اولادونو ته درس وي موږ به هم
سرخروی او وطن به موم آباد وي او من ملي دوستان هم را باندې ویاړي. خو زموږ ستونزه په دغه کې وه چې زموږ خو پلان د خپل ریاستي زراعت جوړاوه مرکز ته مور کاوه، ولې کم کارونه چې دوی کړي دي عمل هغه خپل د پلان پر اساس کړي دي. که ما مخکې یو اشاره وکړله چې دا کار چې و غیر اختیاري و، یعنی زموږ په توان کې نه و، زموږ په اختیار کې نه و، هغو په خپله په ساحه کې اړتیاوې تثبیت کړي دي، هغه یې په نظر کې نیولي دي، د هغه مطابق یې پلان ورته جوړ کړی، د هغه مطابق یې هغه سرته رسولی دي. خو زموږ د پیني کارمندانو یو نظارت غوښتنه سوې ده، او په هغه پروسه کې زموږ کارمندانو شتون ورسره درلودې، د دې څخه یې موږ انکار نه کوو. او په عمومي ډول باندې چې دلته موږ دې ټکي ته باید یو څه وضاحت ورته ورکړو، هغه دا دی چې کوم پلان چې زموږ غوښتنې وې، یا موږ غوښتله، موږ غوښته چې افغانستان ډېر کلونه په دربدریو، جنګو، وچکالیو، طبیعي پیښو کې راشکل سوی و. نو زموږ پلانونه طبیعي خبره ده چې موږ د دې وطن بچیان یو، او د دغه وطن دپاره موږ اساسي بنیادونه په نظر کې نیسو. موږ کومکونه او زموږ پلانونه او زموږ کارونه هغه ټوله بنیادي وه، زموږ غوښتنې بنیادي وې، ولې کوم کارونه چې سوي دي هغه بنیادي نه وې. د مثال په ډول باندې اوس شا خبري دا یو بنیادي کار نه دی چې کېږي، یا مثلا د ولو پاکول دا یو بنیادي کار نه دی چې سوي دي نه. که څه هم دا مسؤولین هم له شب یو کارونه څخه ځانونه ناخبر ښایي، خو دا چې موږ له نږدې څخه د دیوال انځورونه ولیدل، ټول به پرې $50,000 لګښت هم نه وي راغلی. دا چې دا پیسې د چا جیبونو ته او ولې تللي دي، په اړه مو بیا د کندهار ولایت د والي له مرستیال څخه پوښتلي دي. د تېرو یوولسو کلونو راهیسې د افغانستان د اسلامي جمهوري دولت په وضع راتګ سره ده، بیا تر نن ورځې پورې په دې کې هېڅ شک نشته چې ډېرې پروژې عملي شوي دي، اما په ډېرو مواردو کې د قراردادیانو اختلاس بد تاثیر درلودلی دی چې پر پروژو باندې بد تاثیر کړی دی. نور زیربط او اړوند کسان او ارګانونه په دې برخه کې کله ناکله بیا غفلت کړی دی چې هغه اوتومات ډول باندې بد تاثیر کوي. نو موږ ویلی سو چې او موږ خپله سروی او ارزیابي لرو د ټولو هغو پروژو چې په کندهار ولایت کې عملي شوي دي. په بعضې مواردو کې دغسې اختلاس پیښ شوی دی، هغه د مختلفو جهتونو مختلفو طرفونو د خوا څخه، خصوصا هغه قراردادونه چې د ایساف د خوا څخه ورکول شوي دي او مستقیم ډول هغو کومک کړی دی. هغه قراردادو کې موږ نهایت سخت مشکلات لرو، نه یې قراردادي معلوم وي، نه یې د پروژې مشخصات معلوم وي، نه د پروژې شرایط او معیارونه معلوم وي. پروژه عملي شوي د یو مجهول هویت سړي د خوا څخه، یا کمپنۍ د خوا څخه، یا قراردادي د خوا څخه. زموږ زیاتره پروژې چې که مثال سړی یادولی شي، هغه دغه پروژې چې د ایساف د خوا څخه په نهایت ډیرو پیسو باندې، اما په نهایت بې کیفیته شکل باندې عملي شوي. حتی زه تاسو ته ویلی سم چې په کندهار کې د ایساف د خوا څخه داسې سړکونه هم په ځینو ولسوالیو کې په قرارداد باندې ورکول شوي چې $1.2 million یو کیلومتر سړک، $1.2 million باندې یو کیلومتر سړک په قرارداد ورکول شوی دی، او هغه هم د یوه ژمي د تېرېدو سره چې بارانونه پر شوي د منځه څخه تللی. ما وویل چې هغه پروژې چې د دولت د چینل څخه راوتلي، دا بېله خبره ده چې فنډ و پیسې چا ورته ورکړي دي، کم ملک ورکړي دي، یا کمې ادارې ورته ورکړي دي، مګر هغه پروژې چې د دولتي چینل څخه راوتلي دي او عملي شوي دي، هغه کې به طبعا څه نا څه مشکلات وي په تخنیکي لحاظ، طبعا څه نا څه مشکلات به وي په فني او مسلکي لحاظ، اما داسې مشکلات نه دي چې پر هغه پروژه باندې سړی د نفي چلي پاره وکاږي. مګر هغه پروژې چې مستقیما ایساف و قراردادیانو ته ورکړي، بې له دې چې مستوفیت په خبر وي او ټکس و مالیه د قانون د لایحې و د مخې څخه ځینې واخلي، بې له دې چې مثلا سکتوري اړوند سکتوري ادارات که اقتصاد ریاست دی، یا مثلا که د کلو په سطحه داسې پروژې چې انکشافي جهات په خبر وي، یا مثلا د زراعت په بخش کې بعضې پروژې چې زراعت ریاست په خبر وي، بې له دې چې هغه په جریان کې واچول شوی وای، قراردادي ته ورکول شوي، قراردادي عملي کړي، رپورټ یې بېرته ایساف ته ورکړي.
او موږ ځنې تسلیم کړي هم نه دي دولت. دولت هیڅ یوه پروژه، البته هغه پروژه چې هغه په مسلکي لحاظ مشکلات ولري، په فني لحاظ مشکلات ولري، قطعا هغه پروژه د کندهار ولایتي ادارې نه تسلیم کړي. د دې ترڅنګ بیا په یاده سیمه کې یوه حقوقي موضوع هم شتون لري چې د جرګې لخوا یې په اړه پریکړه هم شوې ده. د دواړو خواوو ترمنځ سره ناغه هم ورکړل شوې، خو مقابل لوری تر اوسه بندي دی. مشران چې په همدې جرګه کې موجود وو په اړه یې وایي، د ده زوی خو داسې و جنګ یې کړی و، د زوی کوچنی دی صحیح ده. نو بیا کوچنی خو هغه په چا دغه نه لاندې کېږي نه، اخو بیا د کلي د وطن کار دی سپین ژیري و، دا خلک ولاړ شول جوړه یې ور وکړه په 20 لک روپۍ باندې. نو 20 لک روپۍ د ورغلې وه هغه سړي ته جوړه وسوله. اوله کې در وس پرې بندې دی ساد شپږ کال دی، اووه کاله دی قید پر وتلی، اووه نیم کاله قید په ماباس کې دی کندهار. و هغه خلک معاف کړي، و هغه خلک دا ټول دا ولس په خبر دیګر وطن هم په خبر هم کشرانو زه نه په خبرو نه په اتر وم، نه مې داسې بد ورسره درلوده، نه مې راسه خوا بد دی وو. کشرانو تېر شو په چاقو یې ووالی هلک و پاس د زما هلک یې هم په غچې والی لاس واره م یوړې، خو نو نه من یو هغه ول دا سړی به بېرته راولي هغه مړي والا هغه به یې براخت راکوي. یا نه کړي نکلیم دا غاجی صاحب نسید ما جوړم را وکړل وروره، خو دغه سړی ته لاس کښته ویلی چې وروره دغه سړی خو نو دوې ورځې به دا راکړه، ور درېیمه ورځ بعد یې زه درته رایله کوم، اخیره نه کوي راته. چا درته وعده ده؟ دغه نسید ما دا خطونو مجھے نیاسی سیدی دا ویا تیا کتا پا بازار کی سر ناس تو لطم خرچا کلی و دوری و دوان تارا پرا لدی روخ برن سر وکر دا در موکلان سنا پران پا ما بین پی نو شل کماندانان پا ما بین پی ناس و لدی جول و روخ بات وس و دوائی پر وس و یه ملایان فیدان اچھا الک رائے لکھو آگا یہ وہ بارہ بلاڑی کابل کا بلاڑی ابل یہ وہ آدمی تکلی مچھر چوا آگا شہید سو ابا کنار دی وش کے دی یہ سو مر باچ دی اخبر مجھے توارا لدے چھ در مقصد رسر بلاڑ سالتا کوئی پیسی دی نی وش کے نور ایک مشکل مستر ابا رم خپل دوائی پر وکر لیا دی شل لکر روپی راو لیا آگا خلق ما دا کا دا من دی وغوت یز مخ مخ کی دا شل لکر روپی و تسلیم کر لیا دوائی پر وش و لیا بالا سر را ریسو په دې وخت کې خامخا په یو لسو شل ورځې دا خبرې جوړ خوړلې چې ډېره یې لکومه مشرانو ډېره یې لکومه هغه دا دوه خلک په دغه کې ساتو نو بینه ده یو ولاړې دا زموږ مشر ابل کابل ته ولاړې هغه خلک چې بیا دې د هغه کابل والا د سناتور اشنایان دي بس کار یې هغه نه اوسمه وي وایي مې کوه چې هلک بنجي زه چې په پوهېږم چې څه دغه دی چې بیا راله ماته راله ورته راسره ورته اخوزاده ته وي وام ضرورت که بالا نو نسته که حکومت داده قبول بودی نرای وام داده خوبی شد پدوسیاب شی ولار نه یا اون دوسیاب شی خودت سعی خدا گازی باید خبر از ما خش دستی زیر ایله کوون فما ورسه دجوره جرا وکر تا چه ما جوره را وکر ده پروانی که بیگام یاری بیگام ناسی ما دوسیاب بیا یا داده وو کار کی بیت سعی پرویست نه داده وی باید شرکت پرو باشی نه پاری داده کردی تو خدا نمانیه گسترد دا غوډه مینه وو شاته معلومات لري په نیم کار دا غوړه حکومت ته نه خبره ده ته باید پر داسې باندې شرکاله کوي راو بس پاتې کومه ده یو په ها دا یاله چې وسمه لا کوم معلومات ده وکه شرکاله وګرځه وو کاتل شرکت نو ده یو وکاله هغه څنګه ورته نه پرچې نه راځولې خپل زوی ته کړه وو ورغله مو نیم کار کوي دی ورور د کابل د سیار راځي پرچې ورته راغله ده وو پرچې په فرمان کې لا داخل شوی دی او د پیسو او د دوسیو ځنډېدل مختلف علتونه لري
یو عمده علت یې دا دی چې کافي تشکیل نست. یو قاضي ته یا یو څارنوال ته 200 دوسیې پرتې دي، او د 200 دوسیې څېړل او تکمیلول د یو نفر تروده وتلی کار دی، او یا که وتلی کار نه وي طبعا د معذف څارنوال او معذف قاضي مجبور دی چې 200 دوسیې چې دی ګوري، حد اقل یو دوسیې ته په درو میاشتو کې ممکن نوبت ورسیږي یا په څلورو میاشتو کې حتی نوبت ورسیږي. دا یو علت دی د تشکیل کموالی. بل علت یې طبعا لږو ډېر هغه فساد چې وي، طبعا دا فساد به هم وي او په دې کې شک. دا خبرونه د امریکا د متحده ایالاتو د خلکو په مالی مرسته د یو اس ای آی ډی د امریکا د متحده ایالاتو د نړیوالې پراختیایي ادارې له لارې جوړه او نشر شوه. په خبرونه کې د شتو نظریاتو او محتوا مسؤلیت د کاونټر پارت نړیواله اداره په غاړه نه لري، او د امریکا د متحده ایالاتو د پراختیا د ادارې یو اس ای آی ډی نظریات هم نه منعکسوي.